بار بار دا زمه چې مال به فیس خامہ خاره کې کته ته هر ځای ناراضه کوم شوم راولي کو لوی راولي کو وړو کې راولي کو څوک راولي مال به فیس راکې په دې فیس نو ور کول باندې زمون ډاکټر عمر سے ډیر بندیا خفقېږي او دې فیس به خامہ خامہ خبر باندې نا و خامہ خامہ نو څه ورکول ضروري دا دې دې کې به دومره پورې خبر وکم چې تاسو د هومیو پتی د بنیاد د ځان خبر کې زما دومره عمر نه دی حضور ته دومره يم چې شکر الحمدلله د هومیوپاتي په اړه کې کچره څوک څه قسمه سوال کوي د هومیوپاتي د بنیاد په اړه کې نو زما نه دي سوالو کې زبول جواب ان شاء الله ورکوم زما په خلک ریډیو په دنیا کې تاسو نه چا جوابونه نه دي ورکړي زما نه دي سوالو کې زبا جواب ورکوم بل ځکه موږ نه چا سوال کړو چیرې هومیوپاتي علاج دی بے انتہا ڈر جات سو علاج دخل دا خبر گئی ز دا جواب ما مخکی مور کڑے نن مول دا ور کوم کہ یو زیت تروانی مسلم سره بغاڑی کی ناستی نو زما په خیال مسلم سره زما ډرور مسلم سره کی تری گاڑی کی ناستی او په بل سیټ باندې خلیل په پردی موټر سیکل باندې ناستی نو هغه موټر سیکل په مخکی رسی کو په مسلم سره په مخکی ونه رسی کو دم رسول روان یو ټیک سوجی نو کوم له یو بیمار راځي نو هغه تومره علاج کړي وي تومره علاج کړي وي دا نه بعد هغه خپل لار ورکه شي وي بٹی کی پلوڑ بٹی کی پلوڑ بٹی کی یا